Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nen 20 Jamadi Usani da Kainat Azimi Bibi Urman Zahra Salamullah Alaiha Yom Veladat o Pedaish Reza de Tolo Musliman ota bil khusus Muminin ota hadiye tabrik arz kou Dastarkhan Imam Hasan Parachinar ki wa namade agoi di munasibat sara nan dalte baqaida ki katwali program kade o nazr o niyaz program kade de o khuda itna qabul ki inshaallah آغا سی عظیمه بی بی چه اغا پا باره که پیغمبر اکرمی چه بزعتون منی مزغتون منی شجنتون منی یا سرور و قلبی یعنی ما ده زده سرور ده بی بی ده ما ده نبوات ده ما ده جسم حساد ده آغا سی بی بی چه اغا ده کائنات و محور گرزیدلی ده ولایت و نبوات و امامات محور بی بی ده ننی اغا بی بی یوم ولادت ده جشن ده نو زه که صرف یو مختصر اشاره کوم چه بی بی اڅه ډیر تکلیفونه ولید مشکلات ولید بعد از رحلت پیغمبر اکرم او خپل دعا څخه بیبی کوي هغه ایت اللهم لا تجعل مصیبتي فی دینی خدایا دین مسالم واسطه دین کی مصیبت تقریب ما رولې یعنی بیبی خپل زندګی کې اصل او اساس او بنیاد دین ګرځي چې انسان دین سالم وي د ټول نغټه خبره ده په کور سره دین اته محور وي دنیا او ټول ارشه دین نه چور شپیر پکور دے گڑی گی یعنی تا دین باندې هر یو شی قربان کی خود دین او ایمان چی باندې قربان نه کی یغی وا بهترین نمونه ده بیبی ازدواج ده څنګه ته پاره ډیر زیات رشتہ راغله ملدارو کسانو دولتمندو کسانو خود کله مولای کائنات رشتہ راغله علی علیہ الصلوۃ والسلام رشتہ راغله بیبی دی واج نه قبول کړل څ خپل پلور نه پختنه کی رسول الله نه څ اوی دی باندې خدای رسول رضیده پیغمبر او ته چا دی رشتہ باندې رضیده نو بی بی ایت رضیت و بما رضی الله به و رسوله کوم رشته باندې خدای و رسول رضی وی زاور باندې رضی ام نن سبا که تاسو وکسی مو ودونه رشته هر یو شاید زندگی حساب حکومت دغه دین بنیاد باندې نه ده په کار د ما تاسو دین بنیاد وګرځو محور وګرځو بیا زندگی کې مشکلات نه رسی دنیا کې مشکلات نه رسی په کار د مو بی بی زوند لپاره اوسوا وګرځو نمونه ائیډیل ده هغه سی بی بی سیدت النساء العالمین ګرځیدلی دغه سی ورمنه څنګه د پر زمانه امام هم د خطاب کړی دی چلی اسوه حسنه فی ابنه رسول الله ما د پاره نمونه بیبی ده امید لرو چې د غزیمه بیبی ځان د پاره اسوه وګرځو ائیډل نمونه وګرځو امه او تاسو زندگی خوشگواره کدای شي و ما علینا الا البلاغ المبین والسلام علیکم و رحمت الله و برکات